اغل تا کدا خلق چرا غون دی کنا د خاري درتا دغه ځکه چې دینو یو کوې دی او دغه کوې کې به د ټول مشرکین مردار شوی او دغه کې ورلړه کړی بو جهل د دوو ماشومانو د وجه قتل شوی وو ابو جهل ورته دا ام او ول دی کې چیرې زما د سر وړو کې دی او زما گردن لګلاندې نه واخلي چې زما د سر غټ ښکاری رسول الله صلی الله علیه وسلم دې خپل لاړه مبارک لاړه کړو بیر شفا کوه جو ہے نبی صلی الله علیه وسلم نے ادھر سے پانی پیا تھا اور اصحاب کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے پانی پیا تھا تو اس وجہ سے ادھر شفا اللہ پاک نے دیا السلام علیکم گرانڈ گتن کو ساتھ شرور ساتھ شمل گرے کاشف علی دا محال موجود یما سعودی عرب کی اور آغا کوئی سر موجود یما بے روحا کوئی لے اور وہ لطف بھائی رہتا وہی سکا چھے لطف بھائی سر مونگ ملمانے ہو اور لطف بھائی تا دے حیث رہ پتا دا دا کوئی دے چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے لاڑا مبارک لانا کرو یو جہان مننا خوشحال ہو سکتا لطف بھائی مونگ سر ٹائم ٹو ٹائم بمونگ ہم دے کتن کو تا سر خایو دا کم زی دے و کم زی کی مونگ موجود ہیو مونگ دی وقت کی موجود ہی پا جنگ بدر کی دا بیرو روا آغا کوئی دے چھے پا یو اصحابی بائیں اصحابی رضی اللہ تعالی عنہ باندے دا گردے درد رہا ہو نو دے کوئی کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک خپل لاړې مبارک واچولې او هغه وخت کې د دې اوبه ډېرې شفافې او ډېرې صفا سترې وې اوس پورو مکه رنګي او ټوله دنیا چې څومره عمرې له راځي نو هغه د دینه اوبه چلی او اوبه وړي دلته کې به وړوکې مسجد دی دا مسجد د تشویخ کاری هغه مسجد دی هغه مسجد کې نبی صلی الله علیه وسلم مبارک مونځ کړو د دې دا واقعیه چې بلکل ګرانو کتونکو پښتنو ډېره مینه مننه لطف بھائی راشه هم دی او ټایم ټو ټایم به مونږ تاسو ته زیارتونه هم ښایو بلکل چرته مزې مونږ سره اوسئ بلکل ګرانو کتونکو پښتنو بیر شفا کې دا محال موجود یو بیر شفا مې ابھی موجود ہے اس کا کیا ہسٹری ہے بھائی یہ بتا دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ بیر شفا کوہ جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر سے پانی پیا تھا اور اصحاب کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی پیا تھا تو اس وجہ سے ادھر شفا اللہ پاک نے دیا ہوا ہے ان کا یہ ہسٹری ہے یہ جنگ بدر کے میدان میں ایک حصہ آتا ہے جی جب بھی انسان بیمار ہوتا ہے تو ادھر آتا ہے پانی پیتے ہیں تو اس کا بالکل بیماری حل ہو جاتا ہے اللہ پاک شفا دیتا ہے بالکل گرانڈ گتن کو پختنوں دا شفا ہوئی دیتا صبح قتلی چھ انسان دلتے بیمار سی یا مطلب سستون زوالی اگر دل تراش و بوس کی نو غت اللہ پاک شفا ور کی دغه سیدا کنا بالکل ګران غتون کو مونږ سره اوسه او چر تم مزه ټایم ټو ټایم مونږ تاسو ته ویډیو غانه خایو بالکل ګران غتون کو جنگ بدر کې کم صحابان شیدان شبی دي دغه قبرونو تاسو کته شي او بای د دې څه هستری دا یا اشه بای مونږ دې وخت کې موجود یو په جنگ بدر کې جنگ بدر هغه مقام دی چې د اسلام ټولو نه غټه فتح شوې وه مشرکین چې دی 1300 کسان وو او مسلمانان صحابه کرام اصحاب کرام او محمد صلی الله علیه وسلم سره 300 کسان وو دلته کې الله تعالی دی له د جنگ د پاره ملکی رو غوښتي سبحانه وتعالى دا هغه ځای دی چې کوم اصحاب کرام شهیدان شیو نو دا هغه ځای کې مونږ موجود یو نبی صلی الله علیه وسلم الله پاک ته وفرمایل چې ستا نوم چې په دنیا باندې وي نو مونږ دپاره د جنگ کسان پکار دي هغې د وجې نبی صلی الله علیه وسلم د برکته زر فرشتې الله تعالی د دې د جنگ دپاره روغ غوښتې مونږ شاته چې کوم غر ښکاري دا هغه غر دی دا سپین چې ښکاري تاسو ته دا هغه غر دی چې کوم باندې نبی فرشتې مبارکې ملکې راغلې وي 1500 فرشتي چې دینو جبرائيل عليه السلام په دغه په مشرواله کې او 1500 فرشتي د اسرائيل عليه السلام په مشرواله کې وي جی دا دې په دغه کې وي زر فرشتي الله پاک دې د پاره جنگ لراستولې وي سبحان الله هغه جنگ اسلام ډیر مضبوطي فتح سره کړو بالکل ګرانو ګتونکو پښتنو چې کم کافرانو سره جنگ و الحمدلله مسلمانان زموږ 313 صحابان او چې کم بیا خلاف نو غي 1000 پلس الحمدلله هغه جنگ لا مسلمانانو غټلو او الله لاک لاک شکر هغه کامیاب شو جی او دا هغه لشکر و مشرکین کفار چې د ابو جهل لشکر و ابو جهل د دوو ماشومانو د وجه قتل شوی و ابو جهل ورته دا ام او ول دیزی کې چیرې زما د سر وړو کې دی او زما گردن لګلاندې نه واخلي چې زما د سر غټ ښکاری
نو د الله پاک نظام تو ګور ابو جهل هغه ابو جهل چې د مخه ته بس وکړات لنه او د دوو کسانو د وجه دوو ماشومان د وجه ابو جهل قتل شو مردار شو بالکل بالکل ګرانو ګتول ګو ډیر خسته سي تر غلیو مدینه شریف مکه شریف الحمدلله لطیف بای پک بیا مدینه شریف کې هم خپل بزنس ته ان شاء الله هغه بز تاسو سره هم شریک کوم خو مونږ زو مخکې هم چې سمرا زیارتونه دي یا سمرخ بختور زین دي هغه هم تاسو ته خایو او چې چرته جنگ شوه بالکل هغه ته هم روانو چرته مزه مونږ سره اوسه جی بالکل ګرانی کوتل کو جنگی بدر میدان دے دا محل دی خو مسلمانانو که تاسو کته شي اغه سر د کافرانو بالکل بای دا هم تاسو وای شپ بای دا مونږ چې کم میدان کې ولاړو دا خاص د جنگی بدر اغه میدان دی چې کوم کې دلته جنگ شوه او به سبحان و تعالی نبی صلی الله علیه وسلم یو یو مشرکین باندې نوم خو زی مقرر کړو چې دلته ابو جهل مری او دلته فلانه مری او دلته اغه یو مری در دې پوري نبی صلی الله علیه وسلم ولا زی مقرر کړو چې دلته بدا د فلان مرداریږي جی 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 خبیا چې تاسو ته اغه تل کې دا خلک چې راغون دي کنه د ښکاری درته دغه ځای کې چې دینو یو کووی دی او دغه کووی کې به دا ټول مشرکین مردار شوی او دغه کې ورلړه کړی نو قلم چې تاسو راځي د دې زیارت لا او دا کووی تاسو ګوري نو په دې نه تاسو دغه کووی لځي چې دلته کې مونږ به دې کې توکو مونږ به دې کې یعنی توکانی توکو یعنی ګنده خلک دي کفار دي مشرکین دي مردار خلک دي نبی صلی الله علیه وسلم مردار کړی دي او دلته کې لړه کړی نو دې کووی کې چې څومره مسلمانان راځي ناظرین او دا دلته کې دې زیارت کوي د دې میدان جنگ بدر نو دا غلطه کې تاسو لازم دی کووی کې توکان تو کوي په مشرکین وباندي بیا ابو جهل ته عموم خصوصي زی دغه کړو به دلته مو سره یو مسجد دی مسجد عریش دی مسجد کې نبی صلی الله علیه وسلم دی مسجد کې نبی صلی الله علیه وسلم مسجد عریش کې د جنگ د پاره دعا غوښتي وا الله پاک نه دعا غوښتي وا چې مونږ ته مشرکین څومره 1300 مسلمانان اصحاب کرام 300 به نبی د دعا د برکت د الله پاک دی له فرشتي رولېګلې او فرشتي په داسې شکل کې راغي چې ټول جنگ به اصحاب کرام کولو او د اصحاب کرام شاته به فرشتي ولاړې وي چې د دې حوصله افزای پزیوي چې بیزړه نشي بلګل غاډو کتل کو یو جهان مننده د ټولو ویورز د ټولو کتل کو چې زموږ دا ویډیو غان یو کته مونږ لایک کو مونږ سپورټ کو او مونږ خو هي د ټولو یو جهان مننده تل اوسې آباد اوس کامیاب اوسې بلګل دا محل سعودي عرب کې یما درې ورځې مدینه شریف کې دي او سلو ورځې مکه کې دي بلګل غاډو کتل کو الله تعالی خوشاله کامیاب او آباد ساته لطیف بای دی الله هم ډیر عمر ور کې لطیف جان لا چې مونږ سره دومره ستړیو کې مونږ سره روان شو او مونږ ته د خسته زیارتونو خیل بلګل غاډو کتل کو دعاګانو کې یاد ساتي الله تعالی خوشاله کامیاب ساته مال او زما خو غرور وسیم جان اجازه راکې چې خپل دعاګانو کې یاد ساتي چې کوم واتس اپ نمبر دی دا د وسیم جان نمبر دی سو ملاقات لا راتل غواړي سو بلاوي دل غواړي موست ویلکم راشه السلام علیکم ورحمۃ اللہ